السلام علیکم زمارو زیات کر خلک کمنټس کې دا بار دا کوي بار وایي چې مونږ ته د اے سی دا مونږ به اے سی ګیس څنګه سټور کوو چې مونږ برس که د انډور صفا کوو تاسو ته انډور صفا کولو طریقه ښیم چې آی انډور به تاسو په خپل کور کې په خپله څنګه صفا کوئ نو بار دا کوي چې لکه مونږ خو انډور پاکوو نو بیا ترې غونډ ګیس دي نو دا ګیس به مونږ څنګه سټور کوو د دې اسانه طریقه دا ده دلته دا نټونه لګي دي دا نټونه به ګولاو کوئ دا نټونه او لاندې په کمره کې به تاسو اے سی انډور آن کړئ دا وګورئ دې ټایم کې دا کمپریسر لګېدلی ډېر زیات یخ دی دا به څه وکړئ اول دا ډسچارج دغه چې کوم دی پین چې کوم دی دا به بند کړئ مکمل دا الکي اول تاسو دا وپېژنئ دا 5 نمبر الکي ده دا د غونډو اے سی ګانو دپاره یو شاني اول به تاسو دا ډسچارج چې کوم پیپ دی دا به بند کړئ چې دا بند کړئ اټومیټک کمپریسر به چې دا کوم دغه کوي دا به بند شي نو تاسو کتلی شئ چې لکه دا اوس په دې کې دا ګیس د دغه نه کم چې دی انډور نه د کمرې نه چې کوم انډور کې ګیس جمع شي دې کې واپس را روان دی دې کې واپس را روان دی دا اوس ټور کېږي دا ما پول بند کړو دا به ښه ټیټ کړئ ښه باقاعده به ټیټ کړئ دا به یو تقریبا 15 سکنډه 10 سکنډه پرېږدئ دا اوس ما پرېښی دی تاسو ته کتلی شئ لاندې کمره کې به ځان ته یو کس ودروئ هغوی ته به ووایئ چې بند یې کړئ بیا به څه وکړئ چې دا ګیس مکمل دا سټور کړي ګوره دا تاسو کتلی شئ په خپله دا به اوس دا به هم رابند کړئ فل به یې رابند کړئ دا به هم فل رابند کړئ چې مکمل دې نه ګیس ونه وځي دا وګورئ دا به هم ښه ټیټ رابند کړئ نو په دې باندې دا ګیس سټور شو اوس په دې نه ګیس نه ځای کېږي او لاندې انډور به تاسو پاکوئ انډور به څنګه کولاوئ تاسو ته په نوي ویډیو کې ښیم والسلام